خان تقریر ته خلق پراته دي او بدلامین غور په شاروخ خان ته چې زه پوسټ وکم خلق کیږي چې دا بچنګ تقریر کوي خو زه د قوم د مفاد خبره کوم عمران خان خبره خدا چې واسطه خدا چې واسطه اجمل خان انور زیب خان ډاکټر حمید ډاکټر حمیدو کو د سنت داس ختم راته ونه کو نو به زما سره هغه آپشن شته دي چې به به تاسو تاسو مجبور شئ کنه چې به به غواړی اوس مې کلین سویپ دا چې ما وکړو د باچا وړ عوام په ما او په عمران خان اعتماد وکړو یعنی تاسو له اوټ نه تر کا دازل زما حق دی سنت تاسو مې حق دی کنه لکه خپل پټی چې نانه څوک اخلي نو په دې خو زه خفه کیږم سنیټر شاروخ خان صاحب زنده باد سنیټر شاروخ خان صاحب زنده باد اجمل انجینیر صاحب دستخط اول ته وکړه انور زیب خان به ته وکړه به ډاکټر حمید وکړي چې دستخط نه کوي د اسلام آباد افورې روډونه به بندوم سړکونه به بندوم تاسو به منانه به نه ځئ اوس خو ما پاس کړئ که نه اوس ما ته دستخط وکړئ کمې پیسې لګي هغه هم ورکوي 10,000 لګي حمید دی ورکړي 10,000 10,000 لګي انور زیب خان دی ورکړي 10,000 لګي اجمل خان دی ورکړي او د سنت درې دستخطه دې راته دغه درې ایم پي ګان وکړي چې ما په باجوړ کې وویل چې تاسو به داسې ګټئ لکه شعیب ملک چې په ګیپ کې چوکا وای هغه شانې وګټله وی ګټله کو نه بالکل بالکل سنیټر صاحب زنده باد په عمران خان اعتماد کړی او په شاروخ خان اعتماد کړی و زما سنیټ حق دی حق دی حق دی حق دی دا حق به راکوئ انشاءالله عمران خان خبره خو دا کې واسطې بس نو چې نه راکوئ نو موږ به څه کوو پایا جام نه دی خو مې ویلي چې بل چالې ورکو بچا زه به څه کوم بادرنګ م خرڅو څه به کوم زه راته وایم چې بس تر سنیټ راکړئ زما سنیټ د ولس سنیټ دی زما سنیټ د خیبر پختونخوا سنیټ دی زما سنیټ د باجوړ سنیټ دی زما سنیټ د عوام سنیټ دی زه غل نه یم ډاکو نه یم د عوامو خدمت به کوم په سنیټ کې به د عوام د باجوړ د پنجاب د کی پی کی د پاکستان اواز اوچتوم پاکستان زنده باد شکریہ